जिस पैदा शुमान जमा मोर द माशुमाली न जमानु महदर कलाल खौदले जिस चाय इज्जतमंद शुजाअत और बहादुरी दा सिवा हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द दीन मदीन दा को बेल बाप दे दागी मुबारक और शुजाअत और बहादुरी बांधे खबर शुरू शी मुझे चाल अल्लाह तुम रगोई मकाम और मर्तबा वर खड़े वाज जानन बद चाबारा की फरमाइल अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा दाग अजीम हस्ते गुंदे व हजरत उमर फारूक वर फरमाई ओगर जब कायनात के माता उखाया शिदा से वालिद अल्लाह चाला वरकड़ी लका कमला चाला हसनैन करीमैन दला वरकड़े अम्मा अबूहुमा फअलीयुल मुर्तदा दी प्लार सोकरे अलीयुल मुर्तदा शेर खुदा दे और ब्या दी मोर सोकदा व कायनात के जिदा से मकाम दे चावी दा कायनात के जिदा से मर्तबा दे चावी कि फौरज द महशर बांधे फौरज द महशर बांधे कला अल्लाह जल्ल जलालहू का हुजूर के दगे फातिमा हजरत सय्यदा तय्यबा ताहिरा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा मुबारक दागे मुबारक कल हाजिरी कीगी वक्त का वक्त के सदा टोल आलम वलाडवी ऐलान बहुशी अहल महशर मत्तु अबसारकुम ए द महशर वाला उस पर की टिकाए फल नजरुन ठीक के मैदान द महशर बांधे हजरत फातिमा ज़हरा मुबारक दी जिद चाज इफ़त द पाक दामने और द चाज कमरे स द इस्मत चर्चे पासमानों की दी आगा हस्ती जिसो हुजूर का ढेर ज्यादा कराना हुआ चाहता हुजूर द खबर जरा टोटा ले लेगा दास मोर का द चाई प्यारा लहू आया हजरत उमर फारूक पर तवी च कायनात के दास मोरम द चानिशला लका कम चाला हसनैन करीमैन द वरकड़ी ना मकाम और मर्तबा बे वली नी वजदहुमा और या कायनात के वो गर्जा कायनात के वो गर्जा जिदा से निकाल अल्लाह ताला वरकड़ी लख कम निकम मुबारक के हसनैन करीमैन होता मिलाओ दे फजदहुमा द बीच कम दे सो कि निकसो बे व मुहम्मद बिल मुस्तफा अगर दोनों जहान सरदार मुबारक रहे जिदवी मुबारक को वंदे हजरत हसन इब्न साबित फरमाई जिदा से हस्तीना अल्लाह पैदा करे दा वासन मिन कलम तरकत वाइनी व अजमल मिन कलम तलिदिन निसाउ खुलिक़त मुबर्रअन मिन कुल्लि ऐबिन कअन्नका कद खुलिक़त कमा तशाउ और हजरत हाजी मोहम्मद अमीन रहमतुल्लाह तआला अलैहि फरमाई इसका पशान दिल पर पैदा को जहान नशो अगर सूक दी चिस्ता मुख्त हैरान नशो और क्या चिस्ता गदायन सत मालूम करो मायर जा बादशाह है जहान नशो जे पजल के में खार साद को सिर माशो या में जरा माइल पबल गुलिस्तान नशो और जुलेखे इश्क नमाज का सेवा दे जे पमिसन सा यूसुफ लकिनान नशो द शैतान इस वक्त यार हुसन तकी वारिद ज़का सवाल जमात पर बयान नशो और द मोहम्मद अमीन हलक लमन शाह चतरियो इख्तद ज़लज़ल कुर्बान नशो या रसूल अल्लाह हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जानान तपूस कई जिता फुल कायनात ने दिली जमा को दिन सो कतली दी जिब्राइल अलैहिस्सलाम जवाब पर दे अल्लाह तो मशारिक़ अल अर्द व मगारिबहा मां मशरिक और मगरिब लट पलट कर दे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक बोलने में बल सुख नदी दी गई बिकलमा में अहले सुन्नत फरमाई यही बोले सिदरा वाले चमने जहां के ताले सभी मैंने छान डाले तेरे पाए खाना पाए वले तेरे तुझे यक ने यक बनाया या अल्लाह ताप कायनात के अगस्त हस्ती पैदा करा जिदागा पशान दे बल सुख पैदा न करो संगत तबाफल जात और सिफातों की यकताई वाहिद ला शरीक है न ज़ात की शरीक लरे न सिफातों की शरीक लरे न दास दे मखलूक की यो बंदा से पैदा कर मखलूक के दियो हस्तीदा से पैदा कर चागा ने पखपल जात की यकता पैदा कर न दागों में सो पैदा कर न बदागी मुबारक हों में सो पैदाशी कायनात लट पलट शो लेकिन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक होने पके मासूम करने दी तेरे
सैयदना उमर फारूक से बरतवी अब्दुल्ला ए जमा बचिया ओकर द कायनात के नदी मुबारक होने निकाल ला चल वर खड़े दे लका कम निके चल्ला हसनैन करीमैन लवर खड़े दे लका कमनिया च अल्लाह पाक हसनैन करीमैन लवर खड़े दा चागा हजरत सैयदा खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा मुबारक दा के जा सद हुजूर दुमरा मिनवा के आयशा कुमैरा रजी अल्लाह तआला अन्हा मुबारक फरमाई कि हुजूर बद हजरत खदीजा की भी तज़किरा कोला और पकम मोहब्बत में कोला और पकम अंदाज में कोला हजरत आयशा भी फरमाई कि हुजूर वर सर सुमरा मिनवा बिमाल बरशरा के हजरत खदीजतुल कुबरा का मकाम और मर्तबे बात दागे पा मोहब्बत बांधे छे हुजूर और रसूल बिना करेवा अब व्या ददी के कम दे सकोरे ददी का मामा गोरे नी मामा यो गोरा नी मामा के कम दे हजरत इब्राहिम दे च जमात मदीने मुनव्वरे द जानान मुबारक बचे तो रोयान के गोरे हजरत रुकैया और हजरत उम्मे कलसूम रजी अल्लाह तआला अन्हा मुबारक दा जिदा के कम दे सो दा हुजूर अलैहि सलातो व सलाम मुबारक बचाए वे नो कायनात के ओगरदा कोई ददी होने हस्ती व पैदा न के दागे वजह दादा जदील में हजार दरहम वर्ग और ताल में 500 दरहम दरगल जिदा जुदा दी ददी मकाम जुदा दे ददी मर्तबा जुदा दा अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाई यौजल ज़फखल मान आलम अब बाबा सर जमाकारो बिच जरा और सेदम हसनैन करीमैन हमरा गली नमाज कम दरबान वलाओ गुलाम बिच मां अगत हुए जे बाबा तवा है जे अब्दुल्लाह बचे डरा गले दे वो अगर आते जे बाबा उद्गार नदी पदे टाइम की मुलाकात ऋषि बोले जो वापस रवान शुम जे वापस रवान शुम हसनैन करीमैन वापस शु अभी जवाब होने लेगा लग वापस में बाबा तक पता लगेगा कि हसनैन करीमैन दरवाजे लगा गली निबाग टाइम के जो कमली दी मुबारक और इदाओ उखतल और तेवे के तासु वाले माता आवाज उनको तासु बवेले में मां पर मुलाकात करेवे हसनैन और तेवे जो मुंग वे जे बच्ची ता सरा कि बच्ची ना टाइम न वर्के और बच्ची सरा नश मिलावे दे नाचे मुंग सलाम मिलाओ नशे वो मरे फारूक सरदा से पर अपन सर मुबारक बांधे लास्की खौद और अखल विख्तो दे इशारा उकरा और तेरे चाजीबा खबर अदा और सर जना यो वेख्तदे दा यो वेख्त सासु दा दे बेदो दे आसान लाल दे गिरे लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 ज़का इज़्ज़तमंद अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि मुंग अलैहि सुन्नत व जमात की अमुंग हुजूर अलैहि सलाम दा हर निस्बत सर मीना सातो ज़का द मोमिना दा अहले बैत सरंदा और द मोमिना दा हुजूर अलैहि सलाम दा सहाबा सरंदा दा आगे सहाबा सराज जमा का नाम फरमाई अल्लाह अल्लाह फी असहाबी अल्लाह न होया रे जमा दा सहाबा मुबारक के द चा बारक जाना मुबारक फरमाए कि अज़ल के अल्लाह को हुजूर दा कतल और द टोल नपाक हुजूर चलीला द सहाबा किराम और नबी पाक हुजूर खलक पाक हुजूर खवंदानी द हुजूर द सोहबत द बारा बरा कर जिदा चा मर्तबा मकाम दाद ज महबूब अलैहि सलाम में फरमाई कि जमान सहाबी यो मुटे जमान सहाबी यो मुटे मुरबशे अगर अल्लाह पनुम मान खैरात की उताव जो बहुत तगरोम रसूलना खैरात के जमान सहाबी ना मुटे मुरबशे के नडे फजीलत लरी जिदा चा मकाम और मर्तबा दादा जिदा जानान मुबारक सरे सोहबत शेदे और दागे खातिर अल्लाह को मकाम और मर्तबा वर करेदा जागी पकम जंग के हुजूर अलैहि सलाम मुबारक सर असुन गलोली दी और बाग जंग के आगे असुनो पदेश पे को बांधे कम दुड़ा लगे डलेगा द टोल कायनात अली खौर मुकाबला नशी कवली वो ये क्या दे बांधे ज़का खो हजरत द उमर इब्न अब्दुल अजीज मुबारक के हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज मुबारक के तपोस कीगी दातुल्लाह इब्न मुबारक ना और तवे उमर इब्न अब्दुल अजीज बेहतर दे कि सैयदना बिन मुआविया रज़ियल्लाहु तआला वो बेहतर दे मसाइल के कल सवाल का नो हजरत अब्दुल्लाह ने मुबारक चोला पे उड़े हुए शख्सियतों मुताबिईन के फकीह मो मुहद्दिस मो आलिम उड़े हुए नजर मुबारक मुजाहिद मो शायर मो
الله پاک ورته لوی مقام او مرتبه ورکړي و دا هغه شخصیت دی عبد الله بن مبارک دا هغه شخصیت دی چې وزن ورته چاوي وی فضیل بن عیاض چې دی نو دا صد خوش قسمت دی وی د ورځې چې کوم دی کعبه مطاف وی او د طوافونه کوي او پروژه کوي او د شپې چې کوم دی د بیت الله شریف وی د ورځې روزه وی د شپې ټول شپه په بیت الله شریف کې لګي نوافل کوي وی څه خوش قسمت دی په دغه وخت کې عبد الله بن مبارک چې و د ترسوس په سرحد باندې په سخت یخنه کې د مسلمانانو د لښکر پهرداري کوله ویږي دې باندې د مسلمانانو د لښکر پهرداري کوله چې دا خبره ورته وشوه نو د قلم راواغسته او اشعار یې ولیکل او ویې فرمایل چې دا اشعار چې دي فضیل بن عیاض چې دته عابد الحرمین به ورته وي دا د حرمینو شریفینو کې عبادت ګزار و نه به حج چې کوم دی قضا کو نه به د حرم نه بهر ته وته او مشهور په عرب او عجم کې فلانه ډېر عابد او زاهد دی خط یې ورته ولیکو او پاغه کې ورته ولیکل اشعار ورته ولیکل یا عابد الحرمین لو ابصرتنا لعلمت انك في العباده تلعب اے په حرم کې عبادت کوونکیا کتر راغلی زمونږ د عبادت دی ولید د خپل عبادت په دغه لوبې ښکار شي او بیا دا غینه پس ورته فرمایي کان یخطب خطه بدموعه فنحورنا بدمائنا تتحطب فرمایي چې کله ته سکه ته چې کله ځان دی او مطاف ته دی نو ته مشک و عنبر راواله او هغه په ځان باندې چې کوم دې سکه ځان باندې ومږي او هغه باندې ځان معطر او خوشبو یکي او زمونږ چې کوم دې معطر والے خوشبو والے هغه په میدان جهاد کې چې اسونو نه کمی دوړې دا غي د خپل نه بهر کیږي او هغه زمونږ په وجود باندې لګي زمونږ د وجود خوشبوئی هغه دوړې بیا ورته فرمایي ولقد اتانا من مقال نبینا قول صحیح صادق لا یکذب دای مشکو دای عنبر مبارک حدیث نشتا چې چا دا مشکو عنبر په ځان باندې اومګل نو د جنت بوی به حرام وي خو چې کوم دعا زمونږ په چې کوم دی د حضور سره په دغه لښکر کې یو یا د حضور د دین لپاره په دغه لښکر کې یو او د حضور د دین لپاره او د هغې د دفاع لپاره په کفار باندې ورځو او زمونږ په اصولو باندې چې د هغې د سمانو نه کومه دوړه اوچتېږي او هغه زمونږ په وجود باندې لګي نو ستا د مشکو د عنبرو په باره کې حدیث نشته چې دا د جهنم د اور به جمع نه شي خو چې کومې دوړې زمونږ وجود باندې د الله په لاره کې لګي نو زما جانان مبارک فرمایي چې چلې به هم دا دوړې د جهنم اور الله کریم جل جلاله یو ځای نه کړي یا رسول الله یا رسول الله زکا قدردانو هغه مبارک یو ډېر لوی شخصیت دی نو څه کوي جواب ولا ورکوي سائل پوښتنه دا کوله چې عمر ابن عبدالعزیز چې چا د اهل بیتو سره ډېره مینه کړې ده چا د اهل بیتو دپاره څه کړي دي سپیشل وظایف مقرر کړي دي او د هغې سره محبت کړی دی وظیفې والا مقرر کړي دي او ډېر لویه مینه یې ورسره کړې ده او د هغې چې کوم قاتلانو د هغې قاتلانو سره بیا جنګونه کړي دي او بل طرف ته ورته وایي سیدنا امیر معاویه کاتب وحی رضی الله تعالی عنہ مبارک ورته یادوي چې د چا بچي یزید په اهل بیتو باندې ډېر ظلم کړی دی او د ظلم یو داستان یې رقم کړی دی واورئ د حضرت عبدالله بن مبارک جواب واورئ چې چونکې دا مبارک عبدالله بن عمر ابن عبدالعزیز صحابي نو تابعي و او حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ ته الله د صحابیت درجه ورکړې وه ورته وایي چې حضرت امیر معاویه به د حضور سره په جنګ کې په کوم اس باندې ناست و او د هغې اس به چې کومې دوړې اوچتېدې او د هغه په سپېږمو باندې به لګېدې ورته وایي حضرت عمر بن عبدالعزیز د هغې مقابله هم نشي کولی ولې دا د حضور صحابي و دته چې کوم مقام او مرتبه باندې میلاو شوی هغه د حضور علیه السلام مبارک په صحبت باندې میلاو شوې ده چې دا په کائناتو کې کشف الموجود کې حضرت داتا علی حجویری رحمت الله تعالی علیه فرمایي چې د ټول کائناتو د اولیاءو زهد عبادت تقوا او د هغې مرتبې دا د یو صحابي چې هغه د حضور په صحبت کې وخت تېر کړی وي د هغې یوې ساعت هم نه رسېږي پوهېږئ دې باندې یوې ساعت هم نه رسېږي عزتمندو زمونږ خو نسبت د حضور د خاطره دی نو په حرمین نو په محرم غوندې میاشت کې د حضور په نسبتونو پورې ټوکې کول او ګستاخۍ کول
دا حضور علیہ السلام محبت نه دی وی کہتے باندې الحمدللہ علی سنت و جماعت حقیقی معنوں کے حضور علیہ السلام د نسبتونو سره مینه ساتي او بیا په حقیقی معنوں کې په مشن حسینی باندې دي مشن حسینی سو نن سبا عزتمندو حسینیان خو نام کړي خلک وي زه حسینی ما او زه په حسینی مشن باندې خو حسینی مشن داو چې د حج په موقع باندې خلک عازم سفر دی حج روان دي اور سیدنا امام حسین د خپل 72 شہزادگانو قربانی حج بیت الله پرېږدي د حضور علیه السلام مبارک د دین د بقا لپاره ورکړي چې کوم انسان دا دعوه کوي چې زه حسینی ما د وخت د یزیدیانو ملګرتیا کوي د حضور علیه السلام امام حسین ولې بیعت نو کړی دا علما ناس بار بار بدعت کوي امام حسین خو خپل ذات لپاره خبره نه وکړي که د ذات خبره وه نو په هغې کې به هغې مبارکو ته ډېر مراعات ملو شوی وي عہدہ بم ملو شوی وی مدینہ منورہ کے بچے کم دے ورتا کل اجازتم وی جی درودم وایا ذکرم کوا حجنم کوا عمرین کوا دا حرس کوا زمان بیعت بکے وی کیا گئی باندے دیو فاسق فاجر بیعت بکے آؤ جسوب دے اسلامی اقدار و پامالی کے یغدہ بسر دیدے امام حسین وینانا زخبل خاندان طول قربان اولشم خپل خاندان ټول ټوکړې ټوکړې کول شم خو د حضور علیه السلام د دین مخې چې جانې ولې دي اسلامي اقدار چې پامال کوي د هغه بیعت چلې نه شم کولی بس دا حسیني مشن دی حضرت امیر المجاہدین شیخ القرآن والحدیث سیدنا و مرشدنا حضرت خادم حسین رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ ونور اللہ مرقدہ الشریف چې هغه مبارک وکړه فرمایل او په دا حسینی مشن به منتخبونو دا وی چې حسینیت دا دی چې د وخت د ظالم او د جابر چې چا د حضور د دین مخې نیولې دي د هغې ته مخې ته ودرېږي د حضور علیه السلام د دین دپاره علم بلند کې د حالاتو د زمانې پروا ونه ساتې ځکه په خپلم دا مبارک چې کوم دی نوم خادم حسینو والله چې څنګه سیدنا امام حسین د خپل کریم آقا د دین دپاره په میدان د کربلا کې څه قسمه یعنی قربانی په داسې انداز باندې ورکړه چې د حضور علیه السلام په دین باندې آنچ رانوسته والله دا آغی امام حسین دا در خادم دا آغی امام حسین دا خود خور و غلام حضرت سیدنا خادم حسین چې دا حضور علیہ السلام دا دین خبر راغلا دا آغی خپل رہبر اور دا آغی خپل رہنما پا نقش قدم باندے روانو بدس انداز باندے قربانی ورکڑا کہ پخپلم پا حسینی مشن باندے ہو اور دا آغی حسینی مشن دا پارے دا تحریک لپے بنیادم کے گولا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ لچہ سحر را وطن پر لارا مان لے میں خبر وکتا اور با آگے خبر کی چکم دے دا ڈان نیوز کی چکم دے یہ سڑی مضمون لکلے دے اور با آگے مضمون کی لکلی دی کہ اقوام متحدہ او امریکہ چې دا پاکستان نا رو رو ناراضه کیږي او خفګان کوي دا غي په یو وجه ذکر کړي و او بیا په تحریک لبیک نوم لیکلې د منشن کړي دی پکې چې تحریک لبیک په پاکستان کې د قادیانیت خلاف ډېر مضبوطه ځانسازي شروع کړي دی وجه دا ذکر کړي دا او پړمنی ځل باندې د 500 کالو د قادیانانو په دغه خپل چې کوم د هغې ځایونه دي چې هغې ورته جومات وایي موږ ورته جومات چرې نه وایو په هغې باندې چې کوم مینارونه لګولي دي په ړومبني ځل باندې د هغوی مینارونه چې دي پولیس لګیا دي او مسماری یې ځکه چې دا د پاکستان آئین دی دا د پاکستان قانون دی اگر چې عمل پې نشته عمل پې په زور باندې کېږي او په ړومبني ځل باندې په دې تېر اختر کې چې کوم غټ اختر تېر شو دا داسې خبرې دي چې زما یو کارکن او اقتدار به انشاءالله تر قیامته به زموږ نسلونه او بچي په دې باندې فخر کوي او تاسو به خپل زړه کې مطمئن یې او خوشحاله به یې چې زما الله پاک د یو داسې تحریک سره قسم درته خورم چې ما دا خبر وکتو د خوشحالۍ نه په خپلو جامو کې نه راځېدم او شکرونه مې ویستل چې خدای ستا لاک لاک شکر دی
زمون د تحریک د عمل د وجه نن عالم کفر هم پریشان دی او قادیانان هم پریشان دي نو دا انشاءالله ثبوت د دې خبرې دی چې مکین ګنبد خضرا د مدینه منورې جانان مبارک به د فقیرانو نه په خپل شین ګنبد مبارک کې ډېر زیات خوشاله دی یا رسول الله یا رسول الله یا رسول الله आगा रिपोर्टर लिखली थी वही बड़मनी सलमान ने पाकिस्तान के रदे जमात खलक रोचत शुई दी और पुलिस और इंतजामिया माने दबाव रवड़ी जिदा पाकिस्तान दा आईन और कानून मुताबिक ताज जदीद इबादत खाने चवर तवी दावर आने के चको माने मीनारों ने या मेहराब भी दी जमात सर चढ़े और शान ने खपल इबादत खाना ने जोड़ो ले वही कह दी माने चढ़े ने जोड़ो ले लिहाजा दी मीनारों ने खत्म के और बड़मनी सलमान ने दे मुसलमानों और शायर निश इस्तेमाल वाले भी बड़मनी सलमान ने 89 यौकम नवी 10 खलक चारी तैयार कुर्बानी रावस्ते वे और ये कुर्बानी करे वे और ये कुर्बानी करे वो वही इखोदले वे और ये सालवी रावस्ती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक लब्बैक बदमाए बांधे पाकिस्तान फोर्स मुतारिक शवे दे और अगीद मुख्तलिफ ज़हीरना बदी कुर्बानी ज़बत करी दी बदी बांधे पाकिस्तान आईन मुताबिक इफ़यारी करी दी और अगी वही चुरुमनी सलमान दे कादियानियत जदे नुदा बचारा दे जुनून सर ज़्यादी उशु मावे अल्हम्दुलिल्लाह लाख पार्लिमानी कुव्वत निश्ता लाख लाश के दोनों सिस्टम ना अमीरुल मुजाहिदीन चुकुम ईमानी कुव्वत वर करे दे बदे अख्तर के पाकिस्तान पर तारीख के बड़मनी सलमान दे कादियानान पर कुर्बानों बांधे फयारी शहीदी नागी सारवी ज़बत शहीदी और तहरीक लब्बैक के पारा पहले हुए अमल बन निश्ता रकम अमल ना आलम कुफर परेशान है कादियानी परेशान है पाकिस्तान के दागो गुलामान परेशान है या रसूल अल्लाह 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 कदरदानो चर्चा खबर आओ कमा खलक वही जो शफीक दखबल पाटे पर बारह के बमीना मोहब्बत और जोश के राबिल दिन खामा खलक तोल खल को तबियत चाहता खबल सुका बलेकारी हर जाता खबल पार्टी चिदा नदा सफकारी चिदा मां पार्टी दा दादा अगयार गवाहे दी तननम पर सोशल मीडिया मांदे तहरीक लब्बैक नूमली का जमून तस्वीर च कम दे इख्तियारत और मान शेयर का और सर नूमली का बाबाजी तस्वीर ली का तमुन तहरीक नूमली का बाबाजी द जमात मस्जिद द गैरत और द हमियत द आगे मस्जिद नूमली का मस्जिद रहमत लिल आलमीन फौरन स्टालाड़ शिटोल आयडी दी च कम दे सशी इसमिस शी और सपेराशी बागे मान दी च कम दे वार्निंग राशि कदा गलती दे बिया उकरा गयदा जमुंगा स्टैंडर्ड खिलाफ थे याद साथे कदरदानो मुन खुशहाली को कदे मांदे वल्लाह कदा खुशहाली खबर है फलानी ना मगरिब वार्ड वर कसम बजात द खुदे चला खुदे कदा जड़ा और दे तो लम्हे फिक्र दे चाला में कुफर दे जान रजाशी चाला में कुफर दे जान रजाशी चाला वार्डuna वर कहीं पता का वक्त पर जान माने हो आएगा कि आखिर दा कम अमल दे कि कुफर जमाना राजी दे वही कह पे कम अमल दे कुफर मान नाराजी दे को माला में कुफर तफरीक है नदा माने पाबंदिशता बल्कि ता वीजा का टोल आसान माने मिलावी नन कम दे सचर का नन फौरन तक कागज जमा का पसबाला माने वीजा दा और लाशा कोई शा चाल में कुफर का तकलीफ था वल इज्जतमंदो उन को सपोर इमारत इस्लामी आलम कुफर न तकसीम हालांकि सरद दे च टोल नजात अमन रावस्त सरद दे च टोल नजात खस्ता वक्त दे वक्त पागी बांधे नुमाइंदगी दा हर चाशका नाके बावजूद न तस्लीमाई जखा जागी का दा निजाम कम दे सुसन दे काबिल कबूल न दे नो आलम कुफर जे जमुना नाराज वी नो पापल जरा की मुतमईन यो जे मो बाबाजी पसा मलार वाले रवान करी
ویگا دے باندے اب انشاءاللہ کہ بکم مشن کے تحریکی نقبائی کی بابا جی مونگا روان کریو قسم بذات خدے زویم چدی ہوئی چالم کفر پریشان دے چدی ہوئی چا اقوام متحدہ پریشان دا چدی ہوئی چا یورپی یونین پریشان دے اور پاکستان کے راغی غلامان و یاران پریشان دی زویم وہورے ادے تک کی بنور مضافہ کی گی ادے پریشانے کی بنور مضافہ کی گی زکا چتا مشن من پر خدا والا نیو ندے مشن نا من رسو کہنے والا نیو ندے مشن نا من شابت والا نیو کسولہ قربانے راشی تختیدار راشی انشاءاللہ سردار بند حضور علیہ السلام پر مشن پر مقایم بدائیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ روح سر بمونگ دا عہد کو اور تجدید عہد وفا کو حسنین و کریمین دا ارواح و سرا کربلائے مولا دا 72 شہزادگان دا ارواح و سرا حضور علیہ السلام دا صحابہ دا ارواح و سرا حضرت امیر المجاہدین دا روح مبارک سرا دا حضرت سید شاطر عبدہ قادری رحمت اللہ تعالیٰ لے دا روح مبارک سرا دا حضرت ممتاز قادری دا روح مبارک سرا جکو مشن بانے مونگا بابا جی مونگا کو مشن پر خواہ دے انشاءاللہ زمونگا آئندہ نسلونم زمونگا پچیم زمونگا دا آئندہ نسلونم ہم پتہ مشن باندے انشاءاللہ قدم کو قدم باندے روالی ندا زمونگا پارا دا کسبات نشفی کا خواہ دے خواشو زکا چلا مشن تاسو ما دا پارا نئے راگلے دا تاسو بابا جی دا پارا نئے راگلے دا تاسو چراگلے دا مکین گمد خزرہ دا پارا راگلے اور بابا جی مونگ تدا غلاب خود لے دا اور وہی مبارک چھ کملاب خود لے دا غد مکیم گمد خضرات طرف دا لے دا انشاءاللہ زمون خوش قسمتی دا پزاد دا خدای کا سمدے دا بطور تاگی سے نعمت ہوئے چھ ددین مان لے خوش قسمتی بلا نیشتا چھ مونگ اللہ پا دے زمانہ کی دا امیر المجاہدین ہونے شخصیت رکھ جنہیں نن پا گیدی شی مونگم چرتا پا ممبر بناستے ہو چرتا پا جلسوں کے بمناستے ہو دا دے فاسقان ہو دا دے فاجران مدھے بنگے مونگ باتا بم نن چکم دی برا تخکارے دلے دی یو معمولی ہوندہ کی چکم دی یو اسلامی ٹچ برا تخکارے دے یو دا بزرگ پا دین باندے چا پا خول سینو بانے گولے و خوڑے اغا برا تنخکارے دل وہ یہ کہا پہ معمولی شان اسلامی ٹچ برا تا عشق رسول کارے دا اور چا دا بزرگ نشق و وفا دا پارا پا زرگاو کسانو جینون دیر کرو تکلیفون دیر کرو اپرا تنخکارا کے دل کمال دے دا بابا جی مبارک چا دا امت ذہنون ہے دا سے جوڑ کرل دا سے جوڑ کر آگورا زماتا چاہوے وی جی دا فلانی پارٹی دا سے ہو دا سے شوا ماں ورطوے قسم در تخرم چے بابا جی دا سے ماحول جوڑ کرے دے چے اس پا ہر پارٹی دا اسلام نو مخل ہر پارٹی با دا اسلام نو مخل نو پاکستان کی وسیاست کئی اسلامی ٹچ پاور کئی نو پاکستان کی وسیاست کئی نا اسا پورے بیچوے نمو لیبرلیو منسیکولریو زوالا چلن ورکوما چے زوستا قوم ذہن دا سے جوڑ شوے دے دے پر لیبرل بانے مانشتکا شدت پاکستان کے خپل وجود ثابت ہے تو ضرور اسلام طرف ترازے ذکر جد عاشقان نظرنا مدینہ منورے رجانان دین طرف امیر المجاہدین برابر کری دی الحمدللہ حضور علیہ السلام دا دین خبر ہے دا عزت و ناموس خبر ہے سکا اسلامی ٹچ کا مجبور شو مونگان دے بیدا الزامونہ لگول یعنی غلط خبری بیکولے بھی دید مذہب اڑخلی دید مذہب پر نمان سیاست کئی میں بچے دا دے گردون ندا پاتے لے کا مذہب اڑ ناخلو بلکہ مونگا ٹول سیاست دا اسلام اور دا مذہب پر نمان لے کبا
او مونږ هغه سیاست کفر ګڼو، مونږ هغه سیاست ظلم ګڼو چې د کوم بنیاد د حضور دین نه وي، اسلام نه وي، چې د کوم بنیاد روټۍ وي، کپړه وي، مکان وي، د کوم بنیاد نالۍ وي، ټرانسفارمر وي، نوکري وي، د کوم سیاست بنیاد صرف اور صرف مال و متاع وي، مفادات وي، په ایمان درته وایم چې هغه د ظلم و بربریت نه علاوه بل څه نه دي. سیاست هغه دی چې د هغې بنیاد شریعت وي، زما د محبوب علیه السلام دین وي. ځکه قدردان آخري پیغام در کومه چې الحمدلله تحریک لبیک په دې میدان کې دی زموږ دا ملګري تاسو ته ټول مخې ته ناستې دي، عهدهداران هم راغلي دي، عوام هم دي، علما هم دي. دوی په دې بې سر و سامانۍ په حالت کې د حضور د دین دپاره موږ سره الحمدلله قدم په قدم باندې دي. راځئ عزتمندو چې موږ خپل عزم وکړو. اول الله داسې مه وایئ، داسې مه وایئ چې موږ دې پټۍ ته راشو، نو پته نشته چې دنیا به څه حالت وي. دنیا خو د حضور د دین د برکته ستاسو قدمونو له الله راولي. په دې سوات باندې سیلاب تېر شو، په تېر کال الله دې بیا نه راولي. سخترین حالات راغلل، تر اوسه پورې لا هر څه ګڼل پراته دي. الله پاک دې بیا دپاره وساتي. په ایمان درته وایم زه د زړه ګواهي ورکړی چې کوم خدمت چې د دې سوات خلکو ته راغی او تروړ او کالام او ګبراله پورې تحریک لبیک وکړو، ما ته وښایي چې بلې پاټک کړی دی، کړی دی. کم ځایونو ته یې په عزت سره مالونه ورسول، په عزت سره د هغوی کورونو ته په ډېر عزت سره او سره د دې چې نه چې کوم دی څه غټ د ویلفیر کار کوي، نه بطور ویلفیر رجسټرډ دي، نه ورسره سرکاري مراعات شته، نه ورسره سرکاري فنډونه شته، نه ورسره سرکاري عهدې شته چې د سرکار او ستاسو فنډونه چې ستاسو نه راجمع شي هغې به تاسو ولګول. نه، چې سیلاب راغی زما امیر محترم اعلان وکړ خپلو د ټول پنجاب او د سند نه لرې چې ټول پاکستان کې سیلاب او ستاسو په یوه علاقه باندې نه و، په ټول پاکستان کې اعلان یې وکړ چې د خپلو وروڼو څه وکړئ، مدد وکړئ. قسم درته خورم چې زما او ستا د دغې تحریک دې وروڼو د خپل کور غلنې مه کړې ده، د خپل کور وریجې یې مې کړي دي، د خپل کور دالونه یې مې کړي دي، د خپل کور نړۍ یې مه کړې ده او هغه د خپل سوات رور ته چې کوم دی را رسولې ده، په خپله ورسره راغلی دی. شل ورځې دلته کې په خپله باندې خدمت کړی دی او په خپله اوږه باندې دا بوجۍ رسولي دي د دې خپل وروڼو کورونو ته او د دې خبرې ښکاره طور باندې د دې اظهار کړی دی چې موږ د قومیت د لسانیت د بدبودارو نظریو نه راوتلي یو. که سوات کې زما رور په تکلیف کې دی او غم کې دی، نو د پنجاب رور به د هغه غم خپل غم ګڼي، د هغه دک به خپل دک ګڼي او دا جذبه چې ورکړې ده الله دې کروڑها رحمتونه نازل کړي، دا حضور نبی المجاهدین ورکړې ده. ځکه عزتمنده دا ونه وایې چې نه دنیا په ایمان درته وایم ته راشه اسلام طرف ته، اسلام تا د دومره څه درکړي چې ستا په وهم و ګمان کې هم نه وي، د دنیا عزت هم درکړي، د آخرت عزت هم درکړي. الله کریم جل جلاله دې زموږ او ستاسو دا ناسته، دا راتلل او دا حاضري په خپل عظیم او لوی دربار کې قبول او منظور کړي او رب العزت دې دا جامعه چې یقین وکړي ډېر زیات ورته خوشحاله یو، الله دې عظیم د دین مرکز وګرځوي او زموږ او ستاسو دغه ماشومانو ګلونو بچو لپاره د الله د دین عظیم مرکز وګرځوي. زموږ چې کوم دوستان د کراچۍ نه راغلي دي او هغوی خپل مینه کوي، محبت کوي دلته کې او ډېر سفر کوي، سراج صاحب دي د هغوی ملګري، الله پاک دې په عمر کې په ژوند کې په مال حال کې خیر او برکت واچوي او دا سلسله د خیر د رب العزت جاري وساتي. درته راغلي دي الله دنیا د آخرت خیر نصیب کړي. ټول ثوابونه موږ مدینې منورې د جانان په روح اقدس پسې هدیةً تحفةً پېښ کړو، د روح مبارک ته خوشحاله کړي. حسنینو کریمینو په روح پسې بدوی خاص پېښ کړو، الله دې خوشحاله کړي. کروا کربلای مولا شهادتګانو پسې خدای پاک دې ارواحو ته ټول اجرونه ثوابونه ورسوي، الله دې خوشحاله کړي. جمله مؤمنین مؤمنات مسلمین و مسلمات ازواج مطهرات انبیاء کرام صحابه کرام تابعین تبع تابعین سلاسل اباء صاحبان حضور امیر المجاهدین غازی ملت شهید ممتاز قادری رحمت الله تعالی علیه، مصلح امت حضرت سید شاہ رب الحق قادر رحمت الله تعالی علیه، جمله مؤمنین و مؤمنات تابع خصوص زمونږ د سوات مولانا محمد روشن صاحب چې هغه اوس دنیا نه تشریف شو، خدای روح یې خوشحاله کړي. او دغه رنګې د علامه یونس شاکر صاحب یو رندار وفات شوی و، د کراچۍ دعا وکړه الله پاک یې مغفرت نصیب کړي. زموږ د ټولو الله د دواړو جهانو خیر او خوشحالۍ نصیب وګرځوي. په دې ورځ هم الله پاک وساتي، په آخرت کې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. جماعت تلام شي
منځ به کېږي انشاءالله او مانځه نه بعد بیا لنګر اهتمام جومات ته راشي دا دغه راغونډې طلبا درې راغونډې کې امام چې کوم درې دي درې راغونډې قلاره په قلاره دې کارونو ته خیال کول